هم وای هغه وای چې زه مسلمان هم یم زه بهترین مسلمان هم یم و زه یو مسلمان قتل کومه قرآن کې هم کسو هغه مشرکین هغه کفار چې هغه به خپل لونه زنده در گور کولې هغه بری کې د الله تعالی وای چې و اذا الموؤوده سئلت بأي ذنب قتلت هغه د مشرکانو بچی چې هغه کله هغه جنکه چې قیامت ورځ سوال وکي چې په څه ګناه قتل شولې نو څه کله د مشرکانو بچی او هغه جنکه او تعالی د رحمت ورکړ دین یو کس لا اله الا محمد رسول الله کلمه وایي مسجد تر غلې د مونږ کوي بازار کې لګیا د خپل بال بشته د حلال روزي ګټي یا یو افسر دی د پولیس دی یا بل یغه دغه ملک ستي ته په کوم دلیل په کوم واجب په کوم طریقې سره د قاتل کوي البته دوی علاج د دې علاج دوه طریقو سره کوي چون خاتم النبیین فرمان دی چې کچیر زما په امت کې دوه گروه ټیک شي زما ټول امت به ټیک شي یو حکمران یو علما علما کچیر خپل صحیح فرض ادا کړي او ګورو په دې موجوده حالات کې تاسو د حکمرانو زمونږ خیال مداري چې زمونږ حکمرانان په یو غلط ډایرکشن روان دي چې کم زمونږ علما دي چې د قوم رهنمای کې هغه په صحیح طریقه نه کوي د دې اتفاق کوو عرض ته کوم کنه کله معذرت سره نه د علما صحیح طریقه سره حاکم منبر رد کوي اوس پک صحیح واضح مسالې کې علما به وکسي څو ګروه نه تقسیم شي یو به یو څه وایي بل بل څه وایي عوام کنفیوز شي یا الله دالم ده دالم ده دالم نه مچرته لور شو علامه صاحب تاسو سره خبر کوم چې ډي اس پي سي موږ سره ستې د پېښور سيټي ډي اس پي ده بنارس خان صاحب تاسو ته ځخ یو هر کلمې ما مخکې تاسو ته وین خو چې تاسو په پېښور کې ډېر نږدې پاتې شوي ستې محرم را روان دي او د محرم چې کوم اول اړنبي لس ورځې وي دا ډېر سنسيټيو او یو خو ته کوم ګورو پېښور بالکل د ترهګرو په نه خمان دي او بل طرف ته کوم ګورو محرم راغې نو پېښور کې د ستاسو کوم پولیس دي یا ستاسو کوم پلان دی سکیورټي پلان دی هغه مې څومره پورې عمل درآمد روان دي دا راته وایي چې تاسو سکیورټي پلان کې د خلکو ته وایي چې سکیورټي پلان کې ستاسو څه څه دي چې کوم دا کوم جلوسو ماتمي جلوسونه وځي هغه د پاره څه پلاننګ دی زمونږ په دې ضلع کې څومره مطلب منبرګا دي هغه د پاره تاسو څه پلان ته خپل چې کوم پلان کې کومه کتري د موجوده حکومت مون به دل چراغلي دي دوی هغه سوراغ رسا کوتي چې وته اس پی ورته هغه د هایر کړی دي بلکې اخیستې دي او د دې نه علاوه کومه ګوري چې همیشه دا خبره کوي چې په خبر کې په دغه محرم کې کلوز سرکټ کیمرې دي د پاره لګولې شي چې د بدمن پیخ مختر ته چې څومره صورت حال په دې باندې تاسو لږ مونږ ته بریف کړئ بسم الله الرحمن الرحیم شکریا حضرت خان مون سه چې تاسو په دې هم موقع ماته د پېښور پولیس چې دا محرم سکیورټي په حواله سره کوم اقدامات کړی دي موکم راکا زه د سکیورټي د تنظیمات په دوی سو کې تقسیمو ما پهلا ته محرم نه اول چې مون کوم اقدامات کړی پاوی کې د تاجر برادرۍ سره میټینګز او د امام بارګا د متولیانو سره د متحده امن کمیټۍ هوټل مالکان علما صاحبان چې دا غوي ستجاویز یو د غوي چې پاګې باندې دا غوي مطابق موږ د سکیورټي بندوبست وکړو په پېښور کې څه تقریبا 15 پېتا امام بارګا دی او سومره امام بارګا چې دینو د ټولو امام بارګا ته د محرم نه اول مونږه سکیورټي ورکړی دا چې هغه محفوظ وي پاګې باندې راوند د کلاک پولیس موجود وي او د سټیم کې ځای کې د آزادۍ مجلس پروګرام وي نو هغه ټیم کې بنور سکیورټي هم دا پروګرام د فراغې د پر اور کوي بیا کله چې د سکیورټي دغه ځ تقسیمو مونو په دې کې مختلف د غراځي یو دا چې خار ته چې کملار ران نوځي انټری پوینټس دي اغه ټول کور کول ناکه زې په زې باندې چې کم اهم پوینټونه دي پاګې باندې ناکه ټکول او د دین علاوه چې کم تاسو مین زېونو دي په دغه کې پاګې باندې ګن پوینټس اغه لګول او کم ورځ باندې چې کم ځای کې جلوسونه وي او دغه وی نو بیا هغه د جلوس پر روټ باندې د جلوس نه مخ کې د جلوس نه رستو روف ټاپ او پلګینګ پوینټ دا ټول لکه د دې خو پورا موږ کنټیجنسی پلان جوړ کړی دی په پېښور خار کې تقریبا نه هاتیا روایتي او غیر روایتي دا جلوسونه دي او دا هر یو جلوس ته فارمونګه
پراپر بندوبست کړی دی په دې ټولو جلوسونو باندې ڈی ایس پی صاحب یو راته دا وایي چې تاسو د محرم نه وړاندې که موږ وګورو د پیښور مضافاتي سیمو کې تاسو ټارګیټډ آپریشن وکړو په هغې کې تاسو سره فوج هم فرنټیر کور والا هم بیا په کې دا شکایت راغلی چې دې کې تاسو بې ګناه خلک هم نیولي آیا هغې کې بې ګناه خلک وو او هغه آپریشن د محرم دپاره څومره سودمن به ثابت شي حضرت خان محمد صاحب آغا آپریشن چې وشو نو هغې لکه فایده دا وه چې څومره خلک به موږ راوستل نو د هغوی نوم ودیت سکونت باقاعده دی هغوی فنګر پرنټس اغستل هغوی فوټوان اغستل او د هغې په ریکارډ باندې چې کول که یو سړی به بې ګناه وو نو هغه به هغه ټیم کې پولیس پرېښودل او دې نه علاوه په هغې کې کم خلک به چې پیو زو یا هغوی به نورو څه جرایمو کې ککړو نو د هغوی خلاف به قانوني کاروایي کېدله او د هغې فایده دا وه چې کم دا جرائم پیشه خلق وو دغه وو نو هغوی د ښار نه وتښتېدل دې نه علاوه ریګولر بیسس باندې په ښار کې چې کمی هوټل سرای یا په کرایو باندې خلکو ته ځایونه ورکړي شوي دي او شوي دي نو په دې کې چې موږ کم سرچ آپریشن او دغه وکړو نو کم جرائم پیشه خلک چې وو نو هغه خندار ته وایي چې کله په چونکې اصل کې چې کوم صورتحال وي لاړډ په هغه په نهم او په لسم محرم وایي بیا په نهم محرم موږ ګورو صدر نه چې کوم جلوس وځي او بیا په لسم محرم باندې مختلف ځایونو بیمه بارګاهونه جلوسونه وځي دې ټول دپاره که تاسو ضرورت شي د فوج ضرورت شي یا د فرنټیر کور ضرورت شي نو دې دا به سټینډ بای وي که نه ستاسو به مدد کوي یا نه کوي حضرت خان مومن صاحب په نهم تاریخ باندې پیله جلوس چې کوم د صدر نه وځي نو هغه د ورځې وي مازیګر تقریبا پنځه بجې ختمیږي د هغې دپاره هم ښه فل پروف سکیورټي انتظامات شوي دي او آرمی او دا به سټینډ بای وي که چېرې موږ ته ضرورت پیښیږي نو هغوی به فوراً د پولیس په کال باندې د هغوی مدد کوي بل چې که تاسو کتلي وي چې کوم لارو نه جلوسونه تیریږي خدا نه خواسته هلته چېرته بارودي مواد ایښودلی شي وي یا نور څه وي نو هغې دپاره هغه ډیټیکټ کولو دپاره هغې دپاره تاسو سره څه انتظامات دي یا هغې دپاره تاسو څه ګامونه پورته کړي دي د هغې دپاره موږ خصوصي انتظامات کړي دي چې کوم روټ باندې جلوس تیریږي نو د هغې نه مخکې بی ډی ایس د بی ډی ایس والا سره وابڈا میں وابڈا سوئی گیس ٹیم اے والا ہر یو ڈپارٹمنٹ والا کنسرن کسان اگئی بہ موجود بھی اگئی پہ موجود گئی کہ بہت آغذ سویپنگ شروع کی گی اور چاہے کمپلیٹ شی نو ہر یو کس پہ دے سرٹیفکیٹ ورک کئی سنائی پر ڈاک سکم دی دا آگئی سر اب اوم دا چھ سمرہ گلے یا دا گوی آغا بہ قتل شی او چھ ہر یو کس پہ دے سرٹیفکیٹ ورک کی نو آگے نہ پس کلج جلوس روانی دا جلوس نہ مخ کے رستو دا آگے دا جیمرز دا دے بندوبست مونگ کڑے دا جلوس نہ مخ کے بم جیمرز ہوئی انشاءاللہ او دا جلوس نہ رستو بم جیمرز ہوئی نو پولیس دا خپل طرف نہ انشاءاللہ پورا پورا کوشش کرے جی مونگ نہ صدا سے غلطی یا خامی پکے پاتے نشی عوام پہ حفاظت کرے بل چھے دا کما منگا کتری وی چھے پا نہم مولا سم نو دی پیر لس مخ کی بچے کمو دغا تب تجارتی مرکزو نہ بمندی دل دکان نہ بمندہ ولی شو دی پیر لس پلان دے چھے آیا پا کم مواد پا ومی ورزی نہ بمندی گی کنا آخری دو روز کی بمندی گی یا با آخری ورز ما دی پی خبر کی چھے کم تجارتی مرکزو نہ دی کم بازارو نہ دی دکانو نہ دی دا بمندی گی او کنا کلاو بھائی د سلسله کې مونږ تاجران سره میټینګ کړی او هغه مونږ ته دا یقین اندیانی راکړی دی چې انشاءالله مونږ به پوره پوره کوآپریشن کوو او دا به کوو او د شپږم تاریخ د شپې نه به سلور پوینټونه دي کابلی او کوارټۍ او یکتوت گیټ او پیپل منډۍ چې دا لوی گیټونه چې کم دي نو دی سره به دا پایپونو سیلنګ کم کیږي دغه روډونو به هغه ځای نه دغه کیږي ڈی ایس پی صاحب چونکې زموږ پروګرام جاری دی او شوی د یو وړې شانته دمې ګران قدرمندو کو اخلو یو وړه شانته دمې دمې نه پس به راځو خپل همکار ملګري اصغر خان عسکري سره به خبرې کوو چې کوم سیکیورټي ګامونه پورته کړی شوي دي هغه په دې باندې اطمینان څرګندونه کوي یا نه هغه ناکافي ګڼي جی اخلو یو وړه شانته دمه
ګران قدرمندو کتونکو د یو د مینه پس تاسو ته یو ور به هر کله هم څنګه چې ما مخ ویل چې مونږ په محرم د اغي عظمت اهمیت باندې خبره کوو بل خو د اغي په سکیورټی باندې کوو چې د غلس ورځي ډیر اهم وی به خصوصن په اخیر ورځي چې کوم درې دي په اغي کې د سکیورټی ډیر زیات په خګامونه پورته کولې شي مونږ سره چې کوم زمونږ هم سینیر همکار مرګر موجود دی اصغر خان عسکری هغه نه صرف په اسلام آباد کې پښ کې بلکې اوس په خبر تر اغلې دي او هغه په دې ټول سکیورټی باندې ډیر ور نظر ساتي اغه په اسلام آباد کې چکم سکیورټی په پالا چکم ګامونه په پورته کېدل پاغي باندې نظر دی اغه به اوس د دې موازنه کې چیر په اسلام آباد کې سکیورټی څنګه ده په پیښور کې څنګه ده الته سکیورټی او دلته سکیورټی کې څومره ډیفرنس دی آیا دغه سکیورټی نه ده مطمئن دی یا نه دی جی اسکری صاحب حضرت خان صاحب دوست محمد صاحب علامه صاحب چې کومه خوږی مزیداری خبره وکړي د امن او د محبت او د ورورولۍ کچری دغه موجود دی نو د ډی ایس پی صاحب د پلان ضرورت په نه پیښېدو او که د ډی ایس پی صاحب د پلان حقیقت وی نو بیا به زما ضرورت نه پیښېدو بهرحال خامۍ چې کومه دی هغه موجود دی زه کله چې محرم شروع کېدو نو د هغې نه یو دوه درې ورځې وړاندې د خیبر پښتونخوا د پولیسو مشر تقریبا د دې ټول چې کوم سینسیټیو ازلا دي د هغې د مشرانو سره بلکې ټولو سره یو میټینګ کړی په هغې کې فیصله دا شوې وه چې مونږ به تری لیر فلټر سیکیورټی چې کومه ده نو هغه به مونږ پرووایډ کوو نن به درته ووایم چې کوم ځای کې کنټرول روم دی د دې مین ګوهاټي کې دروازې ګوهاټي ګیټ باندې زه تقریبا سهار 9 بجې هلته وم او خیبر نیوز لمې د هغې زګې نه د غور کولو چې د لایو ورکولو چې د سکیورټي صورت حال څه دی نو د هغې کنټرول روم مین کنټرول روم په چت باندې یو د ایف سی اهلکار ولاړو او لاندې په ګیټ باندې یو د پولیس اهلکار ولاړو صرف کلاشن کوپ ور سره او د هغه بره سره هم کلاشن کوپ اندازې په خپله لګوي تری لیئر سکیورټي دغه شانتي بیګا د شپې په صدر کې امام بارگاو جماعت تقریبا نزدې دي یو 15 منټو فاصله ده تختو جماعت نو زه الته کې ورغلم نو الته کې د میډیا چې کم سیټلایټ وین دي هغه خو په ګڼ تعداد کې ولاړو چې خدای مکه کچرته سو شي نو چې په وخت باندې کوری جوکو او زمونږ د پولیسو یو درې څلور ورونه ولاړو یقینا د هغې عظمت ته سلام دی ځکه چې هیڅ ورسره نشته یو کلاشن کوپ ورسره په لاس کې نور ورسره هیڅ نشته ما ته تپوس وکړلو چې دلته کې نو یخنی ده تاسو ته پته ده باران شوی پرخه وریږي او ما پوښتنه ترې وکړل نو هغې وی چې یاره دا ټوپۍ چې زما په سر ده دا هم زما خپله ده دا وردی مې هم په خپلو پیسو باندې اغوستې ده دا بوټان مې هم په خپلو پیسو باندې اغوستې وي او په کار دا و چې هغه یو ګیلې هم وکړوي چې یاره موږ ته هغه سکرو دپاره چې کومې پیسې میسې میلاویږي هغه هم داسې خوا دېخوا لاړ شي نو چې د سکرو یو ډبه ورته پرته وي نو چې لږ ګرم خو وي نو دا هر څه شته دی بل که مونږ وګورو څومره چې بلکې تاسو په خپله باندې تیریږئ تاسو به اوس هم راغلي یې چې په هر ناکه کم ځای کې ناکه لګېدل ده هلته کې به د پولیس اهلکار خو موجود دی خدا هغه سره هیڅ قسمه اله نشته چې هغه یو گاډی چک کوي نو بارود په خپله دانه وای چې زه بارود یم یا بم په خپله دانه وای چې زه بم یم یا نور چې سب داسې تخریب کاری د پاره استعمالیدونکو شینو نو هغه په خپله چغه کو کاری نه وای هغه د پاره سپه کاری یو عسکری سی یو خبره بل چې کدا محرم شروع کیږي تاسو به کتل نو مبي دوه ورځې چې کوم ډیر سخت باران په خبر کې یو خو دې غریبانانو په ډېر سخته یخنۍ کې او بلکې یو اچانک دغه یخنۍ دومره زیاته راغله او بلکې دې که مونږ وګورو دې محرم کې د پولیس چې کوم